په 14 اکتوبر په بنو کې د پوز او وسلوالو نښته کې دوه پوځیان وژل شوي او بونیر کې په بمی چاودنه کې څلور پولیس اهلکار ژوبل شوي وو. دغه وړاندې په 14 اکتوبر په بنو کې په پولیس لاین د وسلوالو برید کې څلور پولیس اهلکار او 15 وسلوال وژل شوي وو. دا بریدونه د 14 اکتوبر د پښتون قومي عدالت د پریکړو وروسته شوي چې پکې اولنې پریکړه د وسلوالو او پوز د پښتنو د علاقو د پریښودو شوې وه. هګر هم لکه دې ته تیار نه دي چې هغوی وسله کیږدي او داسې په اسانه باندې د جرګې دغې خبرې ته احترام وکړي. د حکومت لخوا یا د پوز لخوا خبره خو شوې ده، خو اوس مطلب دا دی چې هغه پیښې هغه شان روانې دي او داسې په اسانه د دې سیمې نه دا جنګ ختمول، دا پیښې ختمول، د دې لپاره نور هم داسې هلې ځلې به پکار وي، ناستې به پکار وي، او د دې خبرو مخنیوي لپاره به یو طرحه یو لاره جوړول غواړي. څېړونکي وایي په خیبر پښتونخوا کې په دې نږدو کې د وسلوالو بریدونه یو ځل بیا سیوا شوي دي. پاکستان انسټیټیوټ فار کانفلیکټ اینډ سیکیورټي سټډیز نومې ادارې پیکس ویلي د سپتمبر په میاشت کې په پاکستان کې د ترهګرۍ اووه اویا پیښې رپورټ شوې دي او په دې کې اووه څلوېښت په خیبر پښتونخوا کې شوي دي. په رپورټ کې ویل شوي په اووه اویاو بریدونو کې اووه اویا کسان وژل شوي چې پکې اته دېرش امنیتي اهلکار، درېشت ملکي وګړي او شپاړس جنګیالي شامل دي. دې کې د زیاترو پیښو ذمهوارۍ تحریک طالبان پاکستان منلي دي. څېړونکي وایي د افغان طالبانو په واک کې د راتلو وروستو په پاکستان او په خصوصي توګه په خیبر پښتونخوا او بلوچستان کې د بدامنۍ پیښې زیاتې شوې دي. دوی په وینا پاکستاني طالبانو هم هغه طریقې کار خپل کړی کوم چې افغان طالبانو په افغانستان کې د نیټو ځواکونو خلاف کاراوه. اوس هغه یو ایډیالوجیکل سپیس ته چې دی هغه انټر شوي دي، یو ایډیالوجي اعلان دی چې دی هغه کاروایان چې دی هغه کوي، او بار بار چې دی یو خبره کوي چې سیول خلکو سره او سیول ادارو سره زمونږ چې دی سره جنگ جګړه چې دی نشته دی، زمونږ فوج سره چې دی پاکستانی فوج سره چې دی هغه جګړه ده. یو خبره هغه دا ان ټرمز اف کلیرټی چې دی هغه پکار ده. د پاکستان حکومت او پوز په وروستیو کې د عزم استحکام په نوم نوو عملیاتو اعلان کړی، خو د پاکستان اکثر له سیاسي ګوندونو د عزم استحکام نومي عملیاتو په ضد غږ پورته کړی و او د پښتون قومي جرګې پوز او وسلوالو ته د خپلې خاورې پرېښودو دپاره شپېته ورځې وخت ورکړی دی. ارشد مومن، وایس اوف امریکا، ډیوه، پېښور.